څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په ټوپۍ تحصیل کې زاهد بخاري ریسټورنت پراټې ډېرې مشهورې دي یاره جی په روژه کې ډېر زیات خلک زه خو نن کلي ته رالم اتیش نه دي پس نو زما د زاهد بخاري د لاس د الوګانو پراټې او د نورې پراټې ډېرې یادې شوې نن رالم جی مې پراټې اخلمه چې رالم جی نو بس چې کوم رشو نو زاهد بخاري بس درست دروز جی چاہے نسکلے چاو چاہ چی کم دنو الو والا پراٹے خوڑلے چاہ پی چی والا پراٹے خوڑلے دیر زیاد رشو پی جی تا بھوی چی بس دل تکی میلا لگی دلی دا دیر زیاد خلق جی نو دیر خوشحال شم جی مائزا خلق تے اری پرشمنٹ پیو چی خوڑی خوڑلے پروگرام شو جی تا تا سو گو رجی سری سے پراٹی دیو سو گا لگانو والا خوری و چاہیا نی دی جی گپی شپی دیو دیر زیاد رشت جی ایو پکې رالی آواز را کوي خلک وایي چې مهنګایي ده دا څنګه چل رہی وي دا وګوره دې رشته وي ډېر زیات خلک دي نو تاسو ته پته ده جی چې روژه بختوره میاشت ده او بختوره میاشت کې بختور کارونه کېږي ښکلې ښکلې کانې دي او هر قسم نعمتونه وي نو بس دا د پراټو دا نعمت هم دی جی او خلک انجوای کړی د بخاري کاکا ریسټورنټ کې چې کوم دی نو په دې روژه کې هر کال پراټې پخیږي او پس زورګونو خلک راځي جی ډېر مشهور دي د هغې وجه دا ده چې دسه کم دا کسان دي نو دوی په کراچۍ کې په هوټلو کې کار کړی دی نو د دوی د لاس ټیسټ ډېر مزیدار دی نو بخاري کاکا راسره هم موجود دی جی او وی ویل چې حقیقت دا دی چې سږ کال د پراټو سیزن ډېر زیات خو چلی ده بس اخیری ورځې دي جی سبانۍ چې کوم دنو چاندی رات دی او بس بیا به چې کوم دنو دا پراټې موږ نه وینو خو با نن جی پراټې وخوړلې حقیقت دا دی چې زه تاسو ته پته ده چې زه تقریبا اتیش ورځې د کلي نه بهر وم زه 15 کاله شول چې زه دا روژه بهر تېروم چې ګرمي به وه نو زه به مری ته تلمه او دا ځل په پېښور کې مې روژې تېرې کړې ځکه چې روژه کې چې کوم دی نو بس منځونه دي او تراویح دي او عبادتونه دي بس د الله نعمتونه دي جی نو بس اخري روژې دي جی اجازت ته نه غواړم د خدای په امان ټاټا بای بای.